باطن شاہ پا دھولس منڈو باندی پا وشتن سائے باندی موجود دی دامی سنک توفا چون کی نوین دری نبی یو ویکٹ شرف دو ویکٹ یمین کم ویکٹ نا تر لاسا کڑے کل توفا چون نور احمد تر سر کڑے سلور اور انکے اتویش درویش او یو لوبغاړ سوزولی خو د یمین اکانمي ډېره زبردسته لس ډاډ بالونه په درې اورونو کې نهه منډې ورکړي دي درې اکانمۍ کې توپ اچونه رښتیا هم ښکلې توپ اچونه ده نوید الحق تر لسو ډېرې منډې پاراول ورکړي خو په مهمه برخه کې درې وکټې هم ترلاسه کړې هغه حالت چې په لومړنیو دوه اورونو کې ده درلود هغه بېرته کنټرول کړی وروسته د هدف ټاکلو اور رښتیا هم ډېره ښکلې توپ اچونه یمین کړې وکټې نه ده اخیستې خو په شلوریز کرکټ کې اکانومي ډېره مهمه ده ډاډ بالونه ډېر مهم دي یامین احمد زیدا پایلو بی د لومړی پانی ورسته اور تر سره کوي ادریدو انداز ولید چې ده هغه بالونه چې فل لین کې بلاک لین کې پچ کیږي نو دی کولی شي په ښې طریقې سره ولوبئ ځکه د ده فکر هم همدا ده چې امین احمد زی به په آخري اور کې همدا هڅه کوي چې له آف سټم نه بهر وایډ سرونه وولي ځکه دا کامیابه توپ اچونه ده یمین تجربه لري د ټیسټ کرکټ تجربه رښتیا هم ډېره مهمه ده ځکه خو په دنیا کې ټیسټ پلیئر ډېر مهم نوم لري راشد خان د تېرې ورځې په څېر ډېر خوښ نه ده خو لوبه ده د فاینل خپل پرېشر وي خپل تاثیرات وي سلو بال نو چانس او په دې سره بیا هم یو ښکلی چانس د بادنشاه لپاره لکی مین نن په پای لوبه کې چې بخت او قسمت دومره ملګرتیا در سره وکړي نو په هغه وخت کې امکان زیات وي چې د پای لوبې د اتلولۍ د جام لپاره به هم دغه بخت له دوی سره ملګرتیا کوي ځکه له خپلې اتلولۍ څخه د دفاع په مخه باندې لوبغالي ته راوتلی دی د بنج امیر خماران بادنشاه په سټرایک باندې ده یامین احمد زی لا اکیڈمی اینڈ سخا ملتاس ہم تو یو منڈا ترلا سسوا دا دوائی میں منڈی لپارا بات انشاء غواڑی خو فرید ملک ایت دلچسپی نہ لڑی زکاگا ہم غواڑی چی پورستی شیبو کی یوش پگی زد سلوری زد تر لا سکی بلکل فرید ملک کولی شی بال سامولو بی لسٹیڈیم میں مواڑی زکا پا لسته او فرست کلاس سیالیو کې کله چې دته توپ وهنې موقع ورغلې ده چټکې منډې ترلاسه کړې د درې توپونه دي ښه موقع ده د فرید لپاره هم چې له خپلې لوبډلې سره د هدف په ټاکلو کې مرسته وکړي ښه هدف ښه مقابله ښه لوبه پای لوبه د شپږیزه کرکټ لیګ یمین بیا هم او په دې سره کمه یوه منډه جوړیږي سلو بال بیا هم کوي ښه ستراتیژي ده د توپ اچونې په آخري اورونو کې همدغه ښه بالینګ وي ګورو بچې د شپږیزې اتلولي څوک خپلوي ځکه شپږم پړاو ده د شپږیزې سیالۍ دي نو به ګورو چې د دغه شپږیزې اتلولۍ څوک کمه لوبډله کم لوبډل مشر دغه اتلولي ګټي سټرایک باندې بیا هم باطن شاه په تمه ده تر څو یو غټ شاټ تر سره کړي اندازل بیا هم ښکلی یار کرلین بس زړه پوری توپ اچونه یامین احمد زی دو منډې یو سلو پنځوس منډې هم پوره شوې یو سلو پنځوس منډې په شلوریزه کرکټ کې کمې منډې نه وي لوبډلې ته زړه ورکوي لوبډلې ته مورال ورکوي پاته دېرش توپونو دغه پنځوسیزه پوره شوه دویمه پنځوسیزه کې ډېرې منډې ډېر توپونه لوبول شوي چې په درې پنځوس توپونو پنځوس منډې شوي وروسته بال یمین احمد زی باطن شاه ته کوي پایله به څه وي او په دې سره ښکلې څلوریزه باطن شاه
ایکس رکاور پا طرف هیس فیلدر تا دبال نیول موقع نشتا یاو سلو پینز پنزوس منده هدف کل پای دبات انشاءالله خوانه گود فینیش ورسته شبو کی ورسته توپ او سلوری زده بات انشاءالله داره امزیل بیت سخه ریپلی گورو بات انشاءالله د پانی ورسته توپ سلوری زده باندی سخه د باندی او با گورو چی دغا یو سل سلور پینزوس مندو سخه چنگ عدب دا او څنګه مخالف لوبډل او څخه دغه ادب ته ځان رسول سی او دفاع څنګه کولای شي بندي امیر خماران بیٹنگ کارت راشد خان اتلس جاوید دیرلس عمران دو دیرش افسر دویش شوکت زمان دویش جمال شپاگ حیات الله یو منډه باطن شاه درویش او فرید یو ناٹ اوټ یا نسوزیدلې منډې یو لس ایکسترا منډې هم په دې پاڼه کې شامل دي نوین درې وکټې نبی یو وکټ شرف دو وکټې یمین کوم وکټ نه اخیستې خو خطو پچونه او نور احمد هم یو مهمه وکټ ترلاسه کړې ده دا هم د لوبې لنډیز هغه ښکلې ټرافي تاس محمد نبی وګټه او توپ اچونه غوره کړه لنډې خبرې لنډ میټنګ د لوبې له پیل څخه وړاندې لومړنی بال او په دې سره لومړنی څلوریزه راشد خان بیا هم پول شاټ ښکلې څلوریزه راشد ترلاسه کوي دلته ګورو مخامخ شپږیزه په او دا هم د راشد خان وکټ چې ایج او په دې سره ښکلی کیچ احسان جنت دلته عمران جنت هم میسفیلډ بیا هم ښکلی شاټ عمران جنت او دا هم جاوید احمدی مخامخ شاټ ترلاسه کوي او دلته جاوید خپله وکټ ورکوي ډېر ښکلی کیچ شرف الدین اشرف مهمه وکټ د لوبې او دلته هم عمران جنت بیا هم او دا ځل عمران جنت یو ښکلی شاټ دلته هم وینو چې میسفیلډ او څلور منډې شوکت زمان ښکلې څلوریزه په دغه شیبه کې او دلته بیا هم افسر ځازی وینو چې په بال پسې مخکې راځي او ښکلی کیچ طارق ستانک ځای ترلاسه کوي شوکت زمان هم ډېره ښکلې شپږیزه دوه ښکلې شپږیزې په پاڼې کې شاملې وې دا هم ښکلی کټ شاټ د کور په طرف شوکت زمان او دا هم هغه کیچ چې احسان جنت ترلاسه کوي شوکت زمان پوویش منډو وسوځېد او دلته هم هغه ستم چې تخنیکي مسله پکې وه نو بالو باطن شاه په دغه شیبه کې ښکلی څلوریزه او دا هم ښکلی کیچ ښکلی بال نوید الحق او دا هم ښکلی څلوریزه او دا هم ښکلی څلوریزه باطن شاه او وروستی بال او وروستی څلوریزه باطن شاه بیا هم په دې سره ګورو چې یو سلو پنځه پنځوس منډې هدف وټاکل شو په پایلوبه کې به بد هدف نه وي ځکه اووه اشاریه اووه پنځه پر اور منډې په کار دي مسینک ته او اوس به ورزو مومن صاحب او ډیوې ته یو سلو سلور پنځوس منډې د بند امیر خامارانو شو کولې دا درې منډې د هغې هدفه کمې دي چې دوی په لومړي کوالیفایر کې مس انک ته ټاکلې وې بلې هغه هم په فاینل کې نن فاینل کې بند امیر وشه کړی چې ښه هدف ورته وټکي که څه هم دوی ویلي وو نن ګیز وکړه چې که یو سلو پنځوسو پورې زموږ هدف کېښول شي دا به ښه هدف وي خو زه بیا فکر کوم چې دغه هدف لکه څنګه چې شنونکو پرې ارزونه کوله کیمبل خبرې وکړې نورو مبصرینو لږ تر لږه لس پنځلس منډې کمې دي په دې کې همداسې وه او نور هم تاسو متوجه شئ فیلډینګ کې څو دانې کچونه مې شول او څه وخت چې دوی توپ چې اچوله هغه به هم په وخت باندې نه رسېدله خپله ویکټې ته دواړه لوبډلې دواړه لوبډلې فشار لاندې ښکارېدې په ظاهره فیلډینګ اشاره تاسو وکړه دغه سه په بیټینګ کې هم همغږي په منډو کې ډیر نه لیدل کېده سوزل د رن اوټ چانسونه نو فشار لاندې دي او دوی به هیله داوی د بند امیر خامرانو چې مسانک په دغه فشار لاندې ونیسي او دغه دغه هدف چې دوی ټاکلی چې ډېر ستر هم نه دی د دې دفاع وکړي و نور هم هوا چې موږ تاسو وینو څنګه چې وخت تېرېږي هوا لږ لږ یخه کېږي وا اوس چې مس عینک ته چې دا هدف ایښوول شوی دی مومن صاحب تاسو فکر کوئ چې دوی به وشي کله چې حساب کنه د دوی وړتیا چې زه وینم دوی چې سړه ول لوبېدلې تر اوسه دا هدف دوی باید لاسته راوړي دوی وړتیا لري دوی ثابته کړې یو له هغه لوبډلو دی چې
په ګروپ سټیج کې دوه ځلې هدف تعقیب کړ. په کوالیفایر کې همدغه راز هدف تعقیب کړ، یو سل او پنځوس ما ورته اشاره وکړله. نو دا یو لوبډله ده چې دغه وړتیا لري، خو ما لکه چې څنګه وویلې یوازنۍ خبره چې شاید په دوی باندې فشار راوړي هغه د فاینل لوبه ده چې پای لوبه ده او د هدف تعقیب. نو دغه شاید د بند امیر خمارانو په ګټه تمام شي، نو لوبه شاید تر هغو چې موږ فکر کوو جالبه وي. بلې، خو په 2019 کال کې چې همدغه دواړه تیمونه چې بل سره مخامخ شوي وو، دوی ونه شوای کړای مثلا چې هغه هدف چې دوی خپل شوی هغه چیز کې او فاینل نه وګټي. کېدای شي چې همدغه هم یو تاریخي ورځ سره بیا مخامخ شو سره. نو دا به ولیدل شي تاریخونه تکراریږي یا نه. خو په دغه ورځ باندې په نن ورځ مهمه ده. یو شی بل چې اشاره ورته وکړو چې دوه لوبغاړي چې ډېر ښه ځلېدلي دي بیټسمینان د مسینه کتلانو، هغه دوی سر لوبغاړي دي رحمان الله ګربز او دغه راز نورعلي زدران. او په دغه تیرو دوو لوبو کې چې دوی دغه سره کړي دي د بند امیر خبرانو سره، دواړو خ پایل درلوده او دواړه د دې لامل شو چې خو بنسټو لري او دغه لوبه وګټي. بله، خبرې خو ډېرې جالبې دي. خو زموږ سره دلته دولت احمد زای دی چې دغه نه به موږ نن د نن ورځې د لوبې پاکله باندې پوښتنې ونه وکړو. دولت زای صاحب راځي. السلام علیکم احمد زای صاحب، څه فکر کوئ هدف ستاسو په نظر یو لس پنځلس منډې کم نه دی؟ بالکل، کشرونه موږ وګورو د ټاس پریکړه ډیره زبردست وه، ځکه میچ کې یو غټه وقفه سیده وجود لري. دوه مینینګز به د مانځه نه وروسته کیږي، خو پورې به پیچ سیده نورم هوا ووي. پریکړه ډیره زبردست وه او وکټ ماته داسې ښکاري داسې اول کې بال لږ سوینګ کوي، بال لږ نښتې راځي او بال به لږ بریک کیږي. نو هغه پلان کې سی وو می ساينک ټیم ډیر کامیاب لاړه. دغه د سوینګ خبره تاسو وکړه، او یو څه سرعت هم ښکاري د پیس هم ښکاري چې ممکن د نم وجه دغه سرعت او سوینګ تما د بند امیر خمرانو بالران هم کولای شي او دغه هدف چې ټاکل شوی په دې باندې فشار لاندې ستاسو په نظر راوستلی شي دغوی لوبغاړي دغوی بیټسمینان؟ بالکل، سرعت به دومره فرق رانه ولي، څومره تیز بال کیږي هغه به دومره فرق رانه ولي. خو کبال چیرته سوینګ کیږي یا سیم کیږي نو هغه لږ فرق راولي. دماغ خیال نه راځي چې له مانځه نه وروسته به دومره غټه وقفه سي میچ منځ کې دا پچ به سي دا بال دومره سوینګ کی. او که آخري اورو ته موږ وګورو بال سي دا په بیټ باندې ډېر ښه راته، نو امکان دی مسائنک د چیس کولو ډېر. د څه وخت چې اعلان وشول چې محمد نبی د پریکړه وکړه چې موږ بالینګ اول کوو، ټولو مبصرینو ټولو دا فکر کولو چې دوی به بیټینګ اول وکړي. نو د دوی ته ولې دا ډېره عجیبه خبره وه؟ بالکل، پیچ سی وو دا ټول د پیچ په کتو سره دا فیصله تر سره کیږي. پیچ سی وو کتل سو هغه باندې خامخا کار شوی وو او سحر وریز و لمر نه وو، نو پیچ سی د لمر نه وو هغه سره لګلون پاتې سو. نو د نبی پریکړه سو پر ځای باندې وو. او موږ ته هم ویل شي وو چې نن کې شم ګډېر کم شپږیزه څلوریزه ووینو، خو موږ ولیدلې. بالکل، کله سي پیچ بیا وروسته پوچې دو باندې سونو بیا کاپی خو بیټینګ پیش وروسو دما په خیال باندې لکه څنګه سي ویل سو یو څه منډې کمې وسوي ترشل پنځل سنزو پر منډې کمې جوړې سو. پرون موږ لوبه کې ولیدل چې فرید ملک چې ډېر ښه ځلېدلی بند امیر خمارانو ته، تر اوسه تر پرونۍ لوبې یو څه لاین لنت خراب شو، دوه وایډ هم ورکړل شي، هغه سلوریزم شوې. فکر کوئ چې لامل د سترو لوبو او که بعض وخت په بالرانو باندې داسې ورځ راځي نن ترې څه تمه لرئ تاسو؟ بالکل، پرون ښه لوبه وسوه، ډېره ښه لوبه وسوه. هغه څومره سې غټ هدف ټاکل کیږي هغه سې پلان ورته جوړېږي، غټ هدف ته هغه سې پلان سره خلک ځي شارټونه وهي.